السلام علیکم. یو ځل بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې هرکلی ویم. زمونږ کم چې نننی ټاپک دی هغه د ایم ایس ورډ انوایرمنټ دی. راځو سټارټ کړو د ایم ایس ورډ انوایرمنټ نه. فرست زړومبی چې کوم دی ایم ایس ورډ اوپن کوم، وین ورډ مې ورکړ، یعنی وینډو لوګو آر مې پریس کا، وینډو راغله، رن وینډو راغله. په دې کې ما وین ورډ ورکړ، وین ورډ باندې مې کلیک کړ، دلته مې اوکې کړ. چې کله مې اوکې کړ ما ته ایم ایس ورډ کولو شو. په دلته مې په بلینک ډاکومنټ باندې کلیک کړ. زما چې کوم ایم ایس ورډ پروګرام دی هغه اوپن شو. اوس په دې کې د دې دا کم چې ماحول دی انټرفیس دی دا به مونږ وایو چې په دې کې کم کم آپشنز دي، څه پکې راغلي دي، کم کم آپشن پکې راغلي دي. نو زه راځم ړومبی دا کم چې وینډو ده دا لږ شانتې زوم کوم. اوس په دې کې دا کم چې بالکل په ټاپ باندې دی دا ایریا دې ته وایي ټایټل بار. کم چې ډاکومنټ 1 کمپیبلټي موډ مایکروسافټ ورډ یې لیکلی دی دې ته وایي ټایټل بار. چونکې زمونږ نننی ټاپک چې کوم دی هغه دی د ایم ایس ورډ انټرفیس. زمونږ کم چې نننی ټاپک دی هغه دی د ایم ایس ورډ انټرفیس. صحیح شو. نو په دې انټرفیس کې دا ړومبی کم چې دا ډاکومنټ 1 دی دا ورسره دا کم چې مایکروسافټ ورډ دی دې ایریا ته دې بار ته موږ ټایټل بار وایو. ټایټل بار صحیح شو. اوس دا ټایټل بار چې کوم دی دا جوړ دی د دوه آپشن نه. ټایټل بار جوړ دی د دوه آپشن نه. هغه یو آپشن د موږ څه وایو فایل نیم او دویم چې هغه پروګرام نیم دی. فایل نیم کله چې تاسو دا پروګرام چې کوم دی سیو کوئ نو هغې له به تاسو یو نوم ورکوئ، هغې نیم ته موږ فایل نیم وایو. دا کوم چې ډاکومنټ 1 دی او دا بل مایکروسافټ ورډ دې ته وایي پروګرام نیم. نو دا د ټایټل بار دوه آپشن دي. د دې نه بعد کې دا کوم چې رائټ سایډ ته درې بټنې دي بالکل په ټاپ باندې دې ته وایي کیپشن بټن. څه ته وایي کیپشن بټن ورته وایي. اوس دا کیپشن بټن کې بیا ځان له درې بټنې دي. دا یو کوم چې دا انډرسکور ټایپ دی انډرسکور شیپ دی دې ته وایي مینیمایز. دې څه کار کوي دې دا وینډو ټاسک بار ته راکوزي، دې لاندې ډاکومنټ ایریا ته راکوزي، دغه ته مینیمایز وایي. اوس د دې شارټکټ سره آلټ سپیس او ان دی آلټ سپیس ان. ورپسې دا دویم بټن دا دغه ته وایي ریسټور ډاون میکسیمایز هم ورته وایي. کله چې دا دې فارم کې شي فل سکرین کې شي نو بیا په دې کې دا بټن دې ته وایي ریسټور ډاون. ریسټور ډاون دې غټ سکرین کې دی د وړوکې سکرین ته کنورټ کوي، د فل سکرین نه وړوکې سکرین ته کنورټ کوي. دیکھو ته ګوره نو دې بټن ته مونږ ریسټور ډاون وایو. واپس باندې کلیک کوو په دې باندې او واپس فل سکرین کېږي نو دغه ته وایي انډو ریسټور. نو دلته زه رالمه دا ما ریسټور کو. اوس د دې شارټکټ سره آلټ سپیس او انټر آل سپیس انټر باندې دا ریسټور کېږي او واپس کوئ هغې ته مونږ انډو ریسټور وایو.
د هغې شارټکټ دی الټ سپیس ایکس او پسې دا دریم نمبر دغې ته وایي کلوز. نو دا دې کلوز شارټکټ چې کوم دی دا کراس شانتی دی د دې شارټکټ هغه الټ F4 دی. Alt plus F4 دا او کیپشن بٹن کلیر. دا هغې نه بعد کې بیا ورپسې دا کم چې رائټ سایډ ته دي سوري لیفټ سایډ ته دي دې ایریا ته موږ وایو کویک ایکسس ټول بار. کویک ایکسس ټول بار دا کم چې تیار کمانډز دي ریډي کمانډز دي فایل شو انډو شو ریډو شو نیو شو اوپن شو ایمیل پرنٹ یا زوم یا دلته سپیلنګ ګرامر. نو دا ځینې کمانډونه دا په یو ځای کې کله بل ځینې کمانډونه په بل ځای کې وي نو دا په اسانه باندې موږ چې کوم دی دې ځای نه ایکسس کولی شو. د دې د وجې دې ایریا ته موږ څه وایو کویک ایکسس ټول بار وایو. بل فایل مینیو. اوس فایل مینیو دا په ټولو کې د غونډو نه اهم مینیو ده ځکه چې د دې پروګرام چې کم کنټرولینګ دی هغه ټول په دې بټن باندې دی په دې مینیو باندې دی. ډسپلی grouping save language change custom ribbon quick access سو ایڈ کې سو ریموو کې سو پکې اپډیټ کې یا څه کمانډ ډسیبل کې یا انیبل کې ټول کنټرولینګ ایون دا چې شیئرینګ کې یا پرنټینګ کې یا پروټیکشن اپلی کې ناغه ټول په دې یو مینیو کې دی دې ته موږ وایو فایل مینیو. د دې نه بعد کې ورپسې راغلی دی ټیبز. اوس ټیبز چې کوم دی هغه کم دی نو دا ہوم انسرټ ډیزاین لی آؤٹ دې ته وایي ټیب دې ته څه وایي ټیب ورته وایي. اوس په ټیب کې بیا دننه چې کوم دی هغه ګروپونه دي یعنی مطلب ریلیټډ کمانډز دي کم چې یو شانتي کمانډ وي کار چې کوم دی لږ شانتي سیم وي نو د هغې دپاره دوی چې کوم دی ورکړي دي ګروپونه او هغه ګروپونه چې کوم دی د هغې یو خپل نیم وي لکه فار ایگزامپل انسرټ ته راشي انسرټ کې پیج نو پیج ګروپ دی ټیبل دی ټیبل ګروپ دی السټریشن کې پکچر دی آنلاین پکچر دی شیپ دی سمارټ آرټ دی چارټ دی صحیح ده پک آن آنلاین دی او دا ټول د دې لپاره خپل ګروپ دی هغه السټریشن دی یعنی داسې ہوم ته راشه فارمیٹ دی فونټ دی سټایل سایز بولډ اټالیک انډرلاین وغیرہ دا کمانډونه د دې لپاره خپل ټیب دی هغه فونټ ټیب دی سوري فونټ ګروپ دی. نو دا ټیب چې کوم دی هغه ډیوایډ شوي دي په خپل ګروپس کې او په هغه ګروپ کې عمق ریلیټډ د هغې لپاره چې کم کمانډز وي هغه راغلي دي. اوس دا څومره ګروپونه چې دي په دې یو بار کې دې ته وایي ریبن. د ریبن د هایډ کولو د شو کولو شارټکټ دی هغه کنټرول F1 کنټرول F1 په دې باندې هایډ کېږي په دې باندې دا ریبن چې کوم دی شو کېږي او دا پکې موږ سره هغه ټیبز دي. ټیب ډیوایډ شوی په ګروپ کې دی ګروپ ډیوایډ شوی په کمانډز کې دی او دا ټول ګروپونه په دې بار باندې دې ته وایي ریبن. د ریبن د هایډ کولو شو کولو شارټکټ ته اوس ته ما ووایي چې هغه سره کنټرول F1 دی. کلیر ها د دې نه بعد کې ورپسې راځي رولر. اوس دا رولر څه کار کوي دی پیمایش کوي د لیکلو او د پیج ترمنځ یعنی زما دا پیج سایز چې کوم دی هغه دومره دی خو په دې کې د لیکل لیفټ رائټ ټاپ باټم کې دې ایریا کې به لیکل نه کوو دې ته موږ مارجن ایریا وایو که یو کس مارجن ایریا هغه سیټ کوي نو هغه په پیج سیټ اپ ته پیج لیاؤټ ته راشي په پیج لیاؤټ کې بیا دلته چې کوم دی په مارجن کې شته نیرو موډریټ وایډ میرر کسٹم مارجن ته خپل هم جوړولی شي نو انشاءالله را روان دا کمانډونه به چې کوم دی موږ وایو ورپسې صحیح ده. دا اوس زموږ رولر چونکې دا هارزنټل هم وي دا ورټیکل هم وي نو دغه پکې رولر. نیکسټ هغه دی سکرول بار. اوس په سکرول بار کې دا کم چې لیفټ رائټ سایډ سکرول بار نو سکرول بار چې دی دا کم چې لیفټ رائټ سایډ ته دی ټاپ باټم او لیفټ رائټ موومنټ کوي دې ته وایي سکرول بار. اوس د سکرول بار نه علاوه دلته موږ سره یو پکې بل دی
سکرول بار چونکې دا موږ سره هاريزونټل هم شته او ورټیکل هم شته ورسره سټیټس بار دی او سټیټس بار کوم یو دی دا لاندې چې کوم دا بلو پټه ده پیجز ورډز لینګویج زومینګ لی آؤټس دا ټول بار دی ته وایي سټیټس بار دا پیجونه شو کوي ورډ شو کوي لینګویج شو کوي لی آؤټ شو کوي په کوم لی آؤټ کې زومینګ زما د ډاکومنټ څومره دي ناغه ټول چې کوم دی دغه ایریا ته څه وایي سټیټس بار لاست ون پکې دی ورکینګ ایریا اوس ورکینګ ایریا زمونږ دا کم پیج چې دی په دې باندې که زه لیکل کوم که زه ډرایینګ کوم که زه پکچر اپلوډ کوم ایون دا که زه پکې چارټ چې کوم دی هغه جوړوم نو دا ټول دې ایریا ته موږ څه وایو ورکینګ ایریا دا زمونږ د MS Word انټرفیس و دې ته وایي IDE یا انوایرمنټ ورته وایي که دې کې چا څه کوېسچن وي نو بالکل موږ ته په کمنټ سیکشن کې ویلی شي انشاءالله را روان نیکسٹ ټاپک کې په ملاقات کیږي تر دې وخت اجازت راکړئ د الله پامان